بسم الله الرحمن الرحيم فریاضات وکشی د حساب د برخه تمرین 22مه ویډیو ده په دې ویډیو کې به تاسو سره د جذري اعداد او جمع او تفریق عملی اړوند څو مثالونه شریک کړل سي کواړی چې د جذر واړه نورمال مات لاسته راوړي نو تاسو کولای سي چې د تدریس ویډیو ته مراجعه وکړي چې په همدې چینل باندې د عبدالغفار ولی په نام سره د تدریس لپاره جلا ویډیو سته هغه ته مراجعه وکړي هلته 22مه ویډیو پیدا کړئ راځو مخامخ تاسو درې سوالونه وینئ اول دوهم دریم تاسو د هر څه نه مخکې ویډیو درسره سټاپ کړئ دا سوالونه خپله درسره حل کړئ اول سوال جذري عددونه چې سره جمع کیږي دوهم سوال کښې د یوه څخه بل تفریق کیږي په دریم سوال کښې جمع هم سته او تفریق هم سته بیا وروسته ویډیو درسره شروع کړئ او د خپلو جوابونو سره یې مقایسه کړئ راځئ اول سوال جواب د جذرونو په جمع او په تفریق کښې په دواړو کښې ښه متوجه سي تاسو هغه جذري عداد جمع یا تفریق کولای سي چې هغه هم مجذورونه سره مساوي وي معنا د جذر لاندې کوم عددونه چې دي هغه یې باید چې سره مساوي وي او د جذر درجې باید چې سره مساوي وي که تاسو اول سوال ته وګورئ دلته د جذر درجه چې نه لري هغه دوه ده معنا دلته هم دوه دي او چې د جذر درجه نه لري هغه هم دوه دي دوه او دوه خو سره مساوي دي مګر پنځه او اووه چې دي سره مساوي نه دي تاسو دا د جمع عملیه تاسو سرته نشئ رسولی معنا دا سوال چې دی دا موږ سره جمع کولی نشو دا سوال په کوم صورت کښې ته سره جمع کولی سي چې دغه اووه دلته هم که پنځه ولیکې نو ته کولی سي چې دوی سره جمع کړې اوس د جمع او د تفریق لپاره هغه دوه قوانین چې مجذورونه ګوره پنځه له پنځه سره مساوي سوله د جذر لاندې چې هر عدد وي هغه باید سره مساوي وي او د جذر پر سر باندې چې درجه ده دا باید سره مساوي وي دلته درجه نشته دوه ده دلته درجه نشته دا هم دوه ده نو دوه له دوه سره مساوي دي اوس دوی تاسو سره جمع کولی سي د جمع کولو طریقه یې څه شي ده د دوی جذرونو څخه چې سره مساوي دي د دواړو څخه یو جذر تاسو ونیسئ دا یې پنځه تر مربع جذر لاندې دلته هم ستا دلته هم ستا د دواړو څخه یو ونیسئ دا یو بیا قوس خلاص هغه د دوی ضریبونه چې دي هغه خپل په مابین کښې سره جمع کوي د ده ضریب چې دی درې دي درې ولیکه دا یې درې د دا بل ضریب څو دی د جمع عملیه ده او څلور په داسې ډول سره نو اوس که چیرې تاسو دوی سره جمع کړئ بالاخره د دې جواب داسې کېږي درې او څلور اووه اول که تاسې اووه ولیکئ ښه خبره ده که وروسته اووه ولیکل سي هم مشکل نشته او وروسته پنځه پنځه درجه زر لاندې پنځه تر مربع جذر لاندې نو درې او څلور اووه کېږي او پنځه مې خپله ولیکل پنځه تر مربع جذر لاندې داسې هم لیکلی سي که دغه رقم مخ ته ولاړ شو پنځه تر جذر لاندې خپله ولیکه دا پنځه تر جذر لاندې تر مربع زر د درې او څلور څو کېږي اووه کېږي نو پنځه تر جذر لاندې زر د اووه د زر په عملي کښې د تبدیلي خاصیت سید کوي دا اووه که دې خواته راواړو پنځه خواته ولیکو هم مشکل نشته راځو دوهم سوال ته په دوهم سوال کښې بیا هم د تفریق عملیه ده تفریق جمع یو ډول دي یوازې په علامو کښې تغیر شته تاسو هغه عداد سره جمع یا تفریق کولی سئ په جذرونو کښې چې د هغه مجذورونه سره مساوي وي دا یې مجذورونه یو سلو دولس ته یو سلو دولس سره مساوي دي او باید چې د جذر درجې سره مساوي دي نو دلته هم پنځه شته دلته هم پنځه شته دوی تاسو سره تفریق کولی سئ نو د تفریق لپاره په عین ډول سره د دې دواړو جذرونو څخه یو جذر نیسو نو د دواړو جذرونو څخه یو جذر په دې معنا سره چې یو سلو دولس تر پنځم جذر لاندې دا یو د هغه څخه وروسته قوس خلاص د ده ضریب څو دی هغه ولیکه د ده ضریب څو دی هغه شل دی شل بیا وروسته د ده ضریب څو دی دا ضریب نه لري هر عدد چې ضریب نه لري د هغه ضریب یو دی نو دلته یو موجود دی د ظرف حالت کې ورسره دی دا چې منفي علامه هم ورسره ده نو منفي یو بالاخره د ده جواب چې دی که تاسو سره ساده کوئ د شلو څخه چې یو لاړ سي نولس که اول نولس لیکئ که وروسته نولس لیکئ مشکل نشته بیا تر جذر لاندې یو سلو دولس تر پنځم نو بالاخره نولس ضرب ده یو سلو دولس تر پنځم جذر لاندې دا یې جواب شو راځو که چیرې داسې جذرونه وه د
تاسو په دې سوال کې تاسو هغه د لایسي د جملو د تفریق عملیه دواړه یو ځای ده موږ جمع او تفریق هغه وخت اجرا کولای شو چې مجذورونه سره مساوي وي او درجه هم سره مساوي وي اول تاسو ګورئ چې په دې ټولو کې د کومې مجذورونه سره مساوي دي د دې مجذور چې دی 15 دی د دې مجذور چې دی 8 دی د دې د یو لستی د څلور دی نو هیڅ یو له دوی څخه مجذورونه سره مساوي نه دي که څه هم یو قانون په دې کې ستا چې دلته هم راباسته دلته هم راباسته دلته هم راباسته او په دې ځای کې بیا مکعب دي مګر دواړه شرایط چې دي باید چې پر یو وخت باندې پر ځای شوي نو تاسو د دې سوال د حل لپاره باید څه وکړئ د دې سوال د حل لپاره تاسو مجبور یاست چې د 15 مربع جزر پیدا کړئ په درو کې زر کړئ د 8 مربع جزر پیدا کړئ په 15 کې زر کړئ د 19 مربع جزر پیدا کړئ په درو کې زر کړئ د څلورو دریم جزر پیدا کړئ په 1 کې زر کړئ او بیا جمع د منفي عملیه هغه اجرا کړئ چې غواړئ چې تاسو یو تام عدد ته ولاړ شئ نو تاسو به چې دا ډول عملیه اجرا کړئ یا دغه رقم جزرونه قدر کول سی وه دا چې پر دغه ځای باندې تاسو پرېږدئ بهتره خبره ده مننه تر دې نور ساده کېده په دې کښې موږ نسو کولی اوس که چیرې مثال داسې وای فرض که په دې کښې یو دا 15 دي که چیرې په دې کښې دوه سره مساوي کېدل معنا دوه سره جمع او تفریق کېدل هغه تاسو خپل ساده شکل ته یې راواړوئ دا نور سره بیا د جمع او د تفریق فعالیت کښې ولیکئ اوس خو مجذورونه ګوره دا چې سره مساوي دي په دې دوو کښې او د دوی درجې چې دي سره مساوي دي درجه د دواړو لپاره دوه دوه دي دلته دوه چې درجه نه لري دغه درجه دوه دوه ده او مجذورونه هم سره مساوي دي دا نور سره دوی نه مساوي نه دي مجذورونه نو تاسو دې دوه خپل په مابینځ کښې سره جمع یا تفریق کوئ که جمع ورسره جمع کوئ که تفریق ورسره تفریق کوئ عملیه موږ داسې درلوده چې درې او 15 که تاسو اول دوی سره ولیکئ درې او ضربونه یې سره جمع کړه درې او 15 او مجذورونو څخه یو مجذور ونیسه 15 تر مربع جزر لاندې بیا منفي درې زر ده درې زر د یولس تر مربع جزر لاندې بیا جمع څلور تر دریم جزر لاندې ګوره دوی په دې دوو کښې خو موږ هغه سادهوالی رامنځته کوي درې او 15 څو کېږي اته زر ده 15 تر مربع جزر لاندې منفي درې زر د یولس تر مربع جزر لاندې جمع څلور تر دریم جزر لاندې نو تر دغه ځای پورې موږ ساده کولی شو په دې دوو کښې دا تغیر رامنځته شو او دا نور دوه چې دي دا مو خپله د تفریق یا د جمع په حالت کې ورسره ولیکل نو دا وه د جزر عملیه د جمع او د تفریق عملیه یې تاسو کولی شئ چې نور مثالونه هم حل کړئ متوجه اوسئ چې په دې کښې فقط یو قانون شته هغه قانون چې دی تاسو جمع او تفریق د جزرونو هغه وخت کولی شئ چې مجذورونه د دوی سره مساوي وي او درجې سره مساوي وي د دې څخه بغیر تاسو دوی نشئ سره جمع کولی مننه تشکر